Ibrahim. Muja, depois ele caminha, de curta rolo, o tosse pigeon de Khadamin Mazbede, o garib, papchuba nem mazure de Zakachi, sugar mugger trapshi validi, o doi da pal curta ratlanada, doi da curde, os pitosi uine, os pitosi tauxema, na toda a hera será da Simot Gorde. O balda cutie multi sistema é hato de zaga para carte da vez que é chovido para ver carte que o time tiri do da o chum chum alat sistema de ro ziat camzore chovido دے مشور روڑ دے دم غریب لگا خراب شوے دے بیمار دے او دے دی کوٹی حالات تے لگا او بپ کی پش پڑ دی خیر اسرا لگا بارون لج وی بار بار بارون لج وی نہ بارون ڈیر وی کنا او سی تشیو اوس په موجه دی فضل کمین نه پښتنه وګو څه خبرې به درته وکړي چې دا په کې تاسو ته صحیح دي موږ خو ټولو مسافر ته السلام علیکم او بل داسې چې زموږ دا نور هغه کې خبرې کړي دي خو لکه د شاغارو نه کړو جواب نه کړو ټول د علاقو شو دي خو زه له مو پردي کور کې درې ویشت څلوېښت کوله تېر شو نو زه اوس د پردی کور نه یم ځم چې کنځه د خپل کور ته راشم زه پکې له دوو خویندو قرضدار یم نو هغه موږ نه پرېږدي که نه تر څو پورې هغه خلاصې وي نیوي یو نیم لکې وي دي یو نیمې بل دي درې لکه روپۍ دي او په دغې باندې غوټ د کور دی سور دی تاسو کوم ولیدو مسله مو خوشحال کړه چې دغه مو سره وشي دغه خویند نه زه خلاص شم نو زه د خپل کور ته به راشم د لوړ کوټه ده خرابه ده وخت مو یې نشته خو لوړې موړې پکې ولګو خیر ده خو لکه داسې چې پردیو څخو پردی رپ شي که ګوتې کاټ دي نو تل خو بیا د پردیو کورونو داسې نه یم او خته کې ستنې مونږ وای شو کې وای نو زه به مورې مونږ زم چې زه خپل کور ته شم نو علامه خو شو کنه دغه لنکس دورې ما چې زه د جنو خلاص شم نو زه به خپل کور ته شم په تا کې دا مجبوری مې ده زر کمین یې چې کنه یو سره لگا یې خواندو په سیمې سې دي زه لږ باندې کې نه چورې ما نو مشته دا په کور دی مې بل دې ته لگا مدد تر سو نو خپل کلی اول ضروری دی کلی مو ضروری دی چې کلی کې مو غریبانو وي نو پر دې ته مشته ضرورت نشته دی چې موږ ته هغه وکړو چې دا هو چې دا چې غریب وو سیستم یې ډېر کمزور دی کور روزګار کوي هم نشي ولکان چې ځینې ولکان یې شته دوه دي ولکان کور روزګار یې نشته دی که دړیو باندې په دړیو باندې څوک د کورونه مرونه نه پرپوهېږي نه چا قرضونه خلاصېږي نو خیر لکه که څوک څه قسم مدد کوي نو ورسره وکړي وسلام